نن درته د ډرام باز خلکو ډرامې ښکار کوم چې دا څنګه خلک دي او چې فیسبوک کولا ګټت خان بابا چې فیسبوک کولا ګټت شان چې فیسبوک کولا ګټت پالاوه تاسو دا سوشل میډیا کتل شي فیسبوک کولا کې بس چیلنج او چیلنج دی فیسبوک کولا کې بس خان بابا دی او ځان یې بل سکار نه او زمونږ پښتانه ور لا دا ویډیو دونه شیر کی کنه چې اسمان ته ورسې په اسمان کې هغه ویډیو بیا روانه وي خو چې صحیح ویډیو بیا غنه شیر کوي غنه ګوري او دا غره بکواس دی شیر کوي ټول اول تاسو دا کلیپ ګوري دا غنه پس بیا یو څو خبر کوم او د خلکو لپاره پیغام ورکوم دا پیغام په خامخه ورسوي دا کلیپ ګوري بلګي خبرې کوم مقصد دا به کټکه خونه کنه کورانګو کو زه کټم قسم خو چې دینه وایو چې تعالی قسم وي کدا ما کټ یو انچ شی مو شی زم ته نه کټ کوم زما پزې کړي چې سبا څوک دا خبر نه کی چې پخپل ځای کې دی یاد او کړو یاد یاو کړو تما سره سم خو بیا زو نو ته خو ما دې ته سره راځه تر راځه کنه تر راځه بس پرې شه بس پرې دا پرې دا بس کټ نه کټ که سمستای صدا په ما گزارو مګي گزار زما دې قران کو دا سره کټ کوم دا سره کټ کول مرته خال الله دې مړه تاسو میډیا ولې تاسو دا کاوه لاس نه شو زما خبر پهلوان چې راغلی پهلوان په ټولو سره نه ګرځي نن سره نه یو نه یو نه ته سم مقاله کې خبر راځه خبر مقابله چې هم سم ول چې مو رسکور دې رسکور دې دا سه په خرم سره دې مړه دا وخر دې په ایمان جګړه خان دې ما ته مکه نو خان ما ته څنګه دې ته خرو کار کې تاسو مقابله کې زه کوم وې ته تو غره خان دې ما ته سم مقابله کې یو من لاس ما چا ورې دې لاس ما چا ورې دې ته شي دې لاس ما چا ته دا سې دې گورنر زوی راغلي لاس ما چا دا سه په خرم سر دې مړه دا سه مقابله کې سم مقابله کې لاس ور کې بیا مې چم چا توپ تکې څه شي بیا ته ما چم چا نور کمزور مگانا دراتبانی راځي کبوړه ما تا وګوره تر راځه بیا باندې نه پس کی کی ما کوي دا جګړه دا جګړه ته څه کوي دا باندې انت منه وکړه خبره خو وره نو ورم خبره راځه ما شوره نه کیوم زه خبره یوم زه تا ته نه کوم سبب داخله کوئی چې زه ته ورغلم او لاس یې وسره واچو دا خپل کوم نه ما ته نه کړ کنه دا خپل نو ته ما خپل ما ټول لره غلې کو سره راغلې غلې هم کنه سره پاره ته به زما سو کې تر راځه کنه جګړه بس کوي دا یار نه صبر وکړه یو نه صبر وکړه یو من ته ولې صبر ته چیلنج کې کو ترور راولې رونه راولې ما نه زو راولې راولې چیلنج کې کو غوې ما کې زه راځه غوې ما کوم نه سره غوې ما بس راځه
مرغرو ملماده دادا سے ملماده چی پا انسانیت او پا سڑی توب نپیه تم پا سڑی توب نپیه سعید ازم نپیه تم نپیه یو میں تم سا انسان خوڑی راغلے دے چیہ دربانی کوم وہ دربانی کوم روٹیہ دربانی کوم یو میں ملما میں نئی ناسوک دچا گئے تنی ناسوک ملما لارشی ملما سی تقل آرے گئے نا چلن جا دے زمازے دے ما تریر زان جو برا سڑی توب دا گا سیزیو طریقہ کاری تکو چلین یوں پیزتی دے چلین نم قسم پا خودے کو ایرگم در سرے کون پانا دماغی قرآن ہوئے کتا کومی آسرا خان بابا میں دم را راک آگلی خزر پس را لم پا دے وجہ بانے چھتا بزر در راکم راکم با خدا تو جگر سلے کردہ سو امدہ گو بیا پر اخپل سوشل میڈیا پا اخپل پیج باندہ ہوئے چھو ٹک دا پالوان مردانی او خان بابا ہو گتلو ما بیلا دا با بیا گرد دا با وی پکی زاز تا سے سم مقابلہ ہوں بس راز رہا لا سو یو میں نے تو کو تارا تو یا سب میں نے تو نو میں تو نو باندې سی تے تارا سر اپ میں تو نو برے تے مت سم مقابلہ کی تراز کنا لا تو زور راسا کی ہو لیسا سد تر رامو لرا غلی من خاصا پر قبر و راز سد تر رامی لرا غلی نو تسل لرا تے قبر خو ما جمان کی ما داس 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 شی یو خبر تا کوم یارا لخلا ما زار ما خلا در ما ما تا کیا بل ما تو پر راز راز یا بسم اللہ گورا دا کلی در سم یو من در سم کنا مت سر پر راز بس یو پر راز درزن دلی درزن دلی چشمیری کی چشمیری کی رس پدری چشمیری پریده ترزن دلی چشمیری کی رو بس ماتی شو بیا بخلق دما پس را چشمی تمال چشمی ماتی قسم نیش دا چت تیز غاخون علی درزن آس پلان جان قسم پا خودی زن آور می خلق میدنی داس موبایل تسر علیگی موبایل تمات علیگی داس انسان ما پا تاریخ کنی دلی داستا رامی اس سل رازی بدرز رازی یوم اکم زوار ایلکا یخ ایلکا ایلکا إلكا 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 زيشانا زيشانا يار تخو بويه كان زيشانا لا لا ما نزال الشيء قسم بخوري پلار دم راو علی کنا سر من مستی عزت کو ہم پخلا کو نہ کو کیم رمینا مرد کو کنا شانا بند کر شانا سایر تا بند کر بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن کو تن کو زیم عمران خان تاسو ګوره پریا ٹی وی تاسو بیگا دغه ډرامه وکړه دغه پهلوان مردانه دغه ورغلې زیشان بسی الته کې چکم نه ډرامه جوړ کړی دا د ډرامې مزه پوره پوسټ مارټم کومه ویډیو چې کومه دا پهلوان مردانی کیمرامین کړی دا پیژان هغه ویډیو پهلې زیشان په پیج باندې اپلوډ شوی دا او د پهلوان مردانی پیج په کې ټیک کړی دی نو تاسو ته پته لګی چې دا ډرامه دا وکړي زما ویډیو د یو کومه نو زیشان یې ولې اپلوډ کړي خلکو ته پته لګی یو ډرامه دا او دا زمونږ پښتانه بیا ماشاءالله دونه شیر ولور کی کنه چې هغه ویډیو به اسمان ته ورسی هغه ویډیو دونه شیر شوی دا کنه چې ټول دنیا ته رسیدلی دا نو مهرباني وکړئ چې کله دا غنګي ډرامه جوړ کی تاسو شیر کوئ او چې کله د غریب سړي لپاره موږ اواز وشت کو دغه په حق کې موږ ویډیو کو تاسو نه شیر کوئ هغه تاسو ګورم نه او دا رنګه بکواس چې کم نه تاسو شیر کوئ هرون تم سره پیغام ورکوم چې مهرباني وکړئ تاسو د رامي باندې کی بس ته صحیح کارو کې مونږ چرته یو پیغام ورکړي خلکو له پیغام ورکړي پښتنو له پیغام ورکړي نو تاسو رامي شروع کړئ خلکو چې کم نه یو بل سره په غضب کې خطر کړی دی پلان کې چیلنج او دل چیلنج او اغل چیلنج او ډرامم جوړ کړی بس دار ختم کړئ خپل ژوند تیر وي خپل منس کې کم نه مینه محبت تیر وي او کو چیلنج کوئ ځشان ته مې مخان مبا ته مې کو چیلنج کوئ کنه او څوک چې غریږي هغه وری کی نه چې چیلنج کوي یو بل مخامخ ورشي کیمریان کې بس مخامخ یو بل سره آرام شي تاسو یو بل په سوشل میډیا باندې تکړه یو بل په سوشل میډیا باندې جواب ورکوي خلک هم تنګ کړی دي چې فیسبوک کلا کو خان بابا دی او ځشان دی او پهلوان دی بل څه کار هم نشته دي نو مهرباني وکړئ ورور دغه ډرامې بند کړئ صحیح کار وکړئ خلکو یو پیغام ورکړي خو پیغام نشي زموږ د پښتنو تاسو څه پیغام پښتنو لور کوي تاسو خو چې کم دی د میلمه عزتي کوي خان مبال هم چې دغلته کې میلمانه راشي کنه دغلته بیا باندې کې ویډیو جوړه کې او شیر کی او دغه انګلیسي شاله مرغه له بیا باندې کړی دی ویډیو اپلوډ کړی دا مهرباني وکړئ هر خپل بیزتی خپل مګوي تاسو دا پیغام دنیا لور کوي چې پښتانه چې کم دي دوی په خپل میلمانه باندې لاس چوتي دا میلمانو بیزتی مګوي دا زمونږ پښتانه چې کم دي دا نه مني نه دا چرته شي ویدي زمونږ پښتانه چې کم دي په میلمانو باندې سر ورکړي او تاسو چې کم نه لګنه بیزتی ولا کوي د یو سو ویوز لپاره نو مهرباني وکړئ روره دا ډرامې نور باندې کوي او خپل پیغام ورکړي چې خلکو ته پیغام ملاو شي نو خلکو په خو الفاظو کې ستایي دا ویډیو خامخا مخ کې شرکې کړو نو کتونکو او دا ډرامې باز خلکو ته خامخا ورسوي ډیره مهرباني